اکثر دا ظلم په لوریانو کیږي د مور پلار زړه په بچو نه خوږیږي اکثر دا ظلم په لوریانو کیږي د مور پلار زړه په بچو نه خوږیږي یا علم نشته یا څه نور څه وجه یا علم نشته یا څه نور څه وجه یا نه پوهیږي یا بیخي پوهیږي د خپله لاسه ځان په اور سوځوي هم بچی کلی او هم کور سوځوي تر منځه دوه خاندانونه وران شي تر منځ دوه خاندانونه وران شي ژوند کې ملګری یو غټ تاوان شي تاسو ته کمی چې خبرې کوم دا فضول نه دي ملغلرې کوم تاسو ته کمی چې خبرې کوم دا فضول نه دي ملغلرې کوم د خدای د پاره داسې کار مه کوئ شی په قلار داسې کار مه کوئ اول تعلیم او تربیت وکئ ژوند په رضا د پاک قدرت وکئ بچول هم الله خپل حق ورکړی بچول هم الله خپل حق ورکړی مدام او تل تر تل حق ورکړی د دې په ژوند کې هم رضا پکار ده د پاک قدرت صفا وینا پکار ده داسې ظلمونه اخیر ولې کیږي داسې کارونه اخیر ولې کیږي ولې بچو ته تاسو ښه نه ګورئ د زړه ټوټو ته تاسو ښه نه ګورئ ولې بچو ته تاسو ښه نه ګورئ د زړه ټوټو ته تاسو ښه نه ګورئ ولې په کم عمر کې شي بندیوان ولې ژوند شي سراسر په لړزان ولی په کم عمر کې شي بندیوان ولی ژوند شي سراسر په لړزان هغې د یو بل نوی خبر هغې د بدو ښه نه نوی خبر تاسو په سر ورله غمونه تړئ په ورکوټوالي ورله زړونه تړئ دغه رشتې ناکامه کیږي مدام دوه خاندانه جدا کیږي مدام ځکه چې دا د ناپوهتیا نښه ده دا صحیح نه ده دا خطا نښه ده هغې په خپلو کې لا لوبې کوي په یو او بل پورې لا ټوقې کوي تاسو نکاح وتړئ خولې خوږې کړئ په ژوندون پورې ورله ښې لمبې کړئ وخت چې تېرېږي هغې ستر شي کله چې ښه ده یو بل نه خبر شي کله هلک وایي مورې زه دا نه خوښوم جینۍ هم وایي زه خپل ځان مړ کوم خو دا رشته ما ته قبوله نه ده د مرګ کوټه کې مې قبوله شپه ده خو زه د دې رشتې انکار کوم زړه چې مې څه وایي هغه کار کوم نه هلک خپل کور نه بل کور ته ګوري نه دشمنی او نه پیغور ته ګوري نه هلک خپل کور نه بل کور ته ګوري نه دشمنی او نه پیغور ته ګوري جینۍ هم خپل حق او مرضی لټوي د بل په زړه کې زندگی لټوي نه احساسات نه جذبات یو ځای وي نه ذهنونه خیالات یو ځای وي بیا خو په زور دغه رشته نه کیږي جینۍ ته هم د رور مازغه خوټ کیږي عدالتونه او ججان لټوي ځمکه بیتنګ شي اسمان لټوي غلط رواج دی بغاوت ری وکړئ څنګه مزاج دی بغاوت ری وکړئ دی کې د لویو وړو زړونه وران شي دی کې بلها بلها کورونه وران شي د ورکوټوالي دا رشتې مه کوئ نور دا لانجې او دا قیسې مه کوئ چې شي بالغ بیا یې رشته پکار ده د ورکوټوالي منښته بیکار ده دغه حدیث مفاق حضرت ورکړی اسلام د خوښي اجازت ورکړی خو موږ ته دغه کار ګناه خکاریگی خفا خفا زک دنیا خکاریگی اخلاص زما پا نظم فکر اکڑا اخلاص زما پا نظم فکر اکڑا دا دی جڑا خفگان غم فکر اکڑا بیر زیادہ مننا خوشحال شکر